Hello and assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel and my new video. Halko singa yu mitkom che TikTok bhai ho pakhe khere da yu ras chekam de piro razwa. Wa zama wala ki 1% zrang ke de jinta lar sama ko byam bas dira pas ra lo boit lam bas lag game mo ko ra lam this game mo. Ak che stra ready ja de mega de shwe no ma. O nan bada se kar de chu bhai university ana tan apply ba ko. University ki no Allah de khair ki ras de busy hoyi. نو اپلای لبا زای ما روحان بوی بلال بو یسو مرګ بر سر نوی نو گپ شپ بجوړو ویډیو زوم در سر جوړو او ورزوبم نو ویډیو سره بوس یو سپورې چې شازی بلاګ می سبسکرایب کړن سبسکرایب کړئ او بز با ډایرک ورزم مو دکې کم بیا به 10 بجې را پسمن ان شاء الله بیا به ویډیو نو را کنټینیو کوم دا چې خوب ضروری دی لک خوب بوکو نو چې لک فرش شو دا چې بیګام نیمو د شوی نو راځي ویډیو سره راځي زای ما هلو اینڈ ویلکم بیک السلام علیکم دا څه کار و چې تاسو څنګه پتا و شمه ویلو د 10 بجې په پاسه ما ځان ته الارم سیټ کړو خو په خپل الارم پانه سي دمو کوي بل الارم دی بلال نومي دی هغه پاسول نو بس سورزو دا اپلای لو ورزو بیا سنم دی بلال هم دی زه یم روان شاه دی او رول می میسج کړو ویزم د سره زنه مو تل صحیح ده بس چکر بو وه نو ورزو اغیلا سار لا پاسه جنم چې څنګه ملام بل یرا سوفی سری راسی او بلیډ پرو تو اسی مو سره لاسو جنګي دوه مټه کو ته ټوله می زخمی شو منس کې وشلی ده بیا یې نوی نی روانه وي بزنس خو خوا ویني سټوپ کا سمې پوم نه لاول خو پرې دې من الله به خیر کړي نو راځي ورزو کنه بیا سره غپ لاګو ویڈیو سب یار بات ایسی ہے کہ ہم جا رہے ہیں ہمارے ساتھ آج امیر سے بہت جواد جو ہے نا یہ زیادتی سفر لے ہو گئے ہیں اور اے سی لگاؤ کوئی شوئی اور منگا رواج چرتا رواج امیر سے ہوا پشاور یونیورسٹی ابھی اب امیر سے بوزان سر بار پلازی تھے ویڈیو ٹیم شو نیم تلے بھی چکر میں نئے والے نمی سے بال بال تم چکر اور کوئی انشاءاللہ شغل بھی ہو بھی ماحول بھی امیر سے بور کے خوشحال ہے درز غوبل بھی ٹنگ ٹنگ بھی ہاں میں عبداللہ نا باپ ٹنگ تو مار ٹس ٹس درز دوالم زو ثوابے تا دوالم زو اسما دعا گانے کو ظالم بچو سم سم شیخ دی سے کیا بھائی اسلام آباد کے روٹے پرو پار کرے بکرو تشناب تب تو تشناب تشناب سنا ہوئی اچھا تو بات ایسی ہے کہ ہم آپ سے تھوڑی دیر میں بات کریں گے صحیح ہے نا آپ تھوڑا ویٹ کر لیں تاکہ ہم اپنے لوکیشن پہ پہنچ جائیں تو ڈرائیونگ کرے ڈرائیونگ کرتے وقت ہم موبائل یوز نہیں کر سکتے تو اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ ٹاٹا بائے بائے یار نو دا شکار دے کنا چھ یار دا کس را سر زیاد شی ویڈیو بی خی پی تنگی دو من ډیر زور وے مرک پے سکوٹر راشا خوزا خیر دے بس رو رسی دے گریکل شر بلاک خراب کی ولا جروان دا سی منڈے دا لدر او یا بل تا کرے پولیس والے ٹریفک والے سر تصویر بازی دا ډیر تبی داران دی اف دی مصطفی بشان یار نے دی بیا ور تا خچ دا می چاچو دی آ واز دا رونو چاچو دا ما انکل دا ما چاچو دی ها روان تو بس شکی ایڈمیشن کی سرکاری بیگا پرائیویٹ وی آئی پی یار دو نہ گٹی گٹی موڑی جی کنا پتن لگی تے وی جی چردس سکو ولا کو کسل لگا لیو دو نہ گٹ گٹی گٹی موڑی راتا چولی اور ازی ورزو مک تو وکاس خان پتہ مند کنا ڈر گڑ گڑ سران ور روان یو زان تمال دال ڈگری کسان پتہ مگری وای مویس تا سو بیخ دچ دی یونیورسٹی ایڈمیشن نو دٹولی موڑے بس ختمو عجیب بات جرو سب کی دل چاہیے راو ٹولی با ختمی وا شاہ جی بر روان موڑے مار ہاں ہم گڑن کی کار مت ٹو پوری بلال کو جی گدا ماتا تے ویڈیو کر جدی دچ بلا خبر ما تو چ وا کی مان را کڑے تو خبر ما کو شر دار کے شرم نشتا کو جی گدا کینا چ بس کنا کیڑے غیر تعالی کو کیڑے نہ مار یو فری نہ استے غو یو یو مخ کی گینو لیو فری نہ استے یو جو چھی وی پی سی والو عجیب خبر ا یار من گتا تو غلے ش تا در اور سڑی ور دین نہ گنا کنا کس نہ لگی دی فنکار دا سوچ ما خو ویڈیو جو پتہ نہیں کی سمجھ لگا کی دا اواز تا کی نور اگلی وکاس را باندې پیپسی موسکرا او دایو سناسی او دی کیسو دی سکی ایم ایس ایف پټی کی گینولی ونی ویدل تا کینی ایم سوکرا مندرا باندې دین کیسه نه چې پم تو مالو کلاو او بس ایمپلای کو درې پښو کنه ویډیو میډیو د سر په کوم نت کارم نه کیر نی تی شاډیا جن دل هونټ کنه کیسه په حکم سیم بازار کې ام کی اواز بس خل گرجی را گرجی رو را یو شغل دی او ماحول دی او غاډی او درزا او غبل دی ترن ټون دی تاسو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ بخیر سلیمشی سنگه جواد تپا کیسے ہے
بات ایسی ہے کہ ہم نے تو اپلائی کر لیا ہے الحمدللہ بینک میں پیسے بھی جمع کر لیے بینک کے پیسے جمع کیے اور روحانہ تب کیسے ہوئے تب کہ دیم اپلائی گانے میں کہ خیر سارا ہاں اب ان شاء اللہ کا سو ہیلپ قبول کنا بالکل اما نمبر ورتا مینشن کی اور پشاور یونیورسٹی تج منگر روان استقبال کی روڑا سیری میری کی گئی اما سے گھنٹم وا چولا گھنٹار درس بیا وا چو وا چو سنا بس ور بشو کنا ادری گوتے گلا سن خوزا ولا سن خوزا سن خوزا وا بلینا بولا پی سیم جمع کو دکان بند ہے روانہ کے دکان بند ہے خانو داسې کار وشو چې څنګه کور ته راغلم ملک سات کېناستم هله ناستم نو موبایل مې لا چارج توره کړلو چې راتېرې دلته یو مړی شوی دی د هغې جنازې دی 5 بجې نو جنازې له روان و موسم هم ډېر زیات ښایسته دی ډېر ښایسته موسم دی نو دا جنازه به ورته وکړو نو بیا به سره انشاءالله ګپ شپ هم لګو موسم به هم در سره انجوای کوم او خبرې به هم در سره کوم اوس فی الحال چې کوم دی دا جنازه ضروري ده او لیټ هم دی تیز تیز هم وایو منډه نه شم والې والله بیخي داسې مه کنه چې زور را کې ختم شوی ستړی یم جنازه څه ټایم ده عبدالله ته لي بس دا جنازه کو یاره الله یو بخي چې هر څوک یاده پته نشته خو دا تیری د کاري صاحب وریرا کڅه ده زمونږ کاري صاحب دی که نه جمعې منځ کې راځي یا یو وریرا راځي وځو منډه وهو یاره مانه خو جنازه شو ډېره د افسوس خبره وه چې زه ورونه رسېدم ځکه چې ټایم لیټ و یاره 2 منټه وو چې دې باز کې زه کور نه ډېر ډېر وړم د بهر حال چې سم وشو الله یو بخي وړه ماشوم وه د 2 کالو وه امیر صاحب راته نوې ټپو کې ویډیو زی بیا کېږي امیر صاحب ریشا خبره داسې نه سیګریټ خبره نو غټ یوري جی بخکړی دو پدی اخنی موسم کې خو مړه یې رمزه کې ورځه ما او دا غټ یوري جی ولا خاتمه مزه خو ست نه غواړم وروري ورک ټایم کې خو به خست نه غواړم نو راځي ورځه ما اوري جی ور سره خورم
او بیا زغر نو بیا چکم دی روس ترا کوم روز ټایم کې خوراک ټایم کې ډیسټرب کول نشته ها بای بای نو اوکی خلکو داسې کار دی چې زمانه نه نه بلوګ چکم دی بس هم د دې زی پوره یو لکه جستړ ډیر ستړم ډیر زیاته ما او ګیم ډیر زیاته ما بازار ته روانه مزال نه سره خوراک روړم شغو خرم او بیا به ان شاء الله دا ویډیو اپلوډ کوم بس ورځم داسې چې شپش پغه بس به ماخه مزن نه مشي لیټ به می بیا نه بیا به خوند نه کوي نو بس صحیح ده چې چا شازی بلاګ اوسه پورې نمی سبسکرایب کړی نه سبسکرایب کړی او ځان را سره ایډ کړي چې خسته خسته ویډیو د کرنګ بلاګز د لمخې له درځي تر هغې پورې سبا پورې ځان خپل ځان خیال ساتي ټاټا بای بای الله حافظ بای